طالبانو ترکیه او سوریه سره 15 میلیونه مرسته اعلان کړي. د شیخ عبد الله تازه کارنامه چې خلک یې حیران کړل. طالبانو تازه څه ویلي او د دې مرستې په هکله کوم معلومات ورکړي؟ جزئیات ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. طالبانو د ترکیه او سوریه له زلزله ځپلو سره 15 میلیونه مرسته اعلان کړي. د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت په یوه تازه خبره کړې اعلامیه کې ویلي دي چې د ترکیه او سوریه له زلزله ځپلو سره 15 میلیونه افغانۍ مرسته اعلانوي. په دغه اعلامیه کې د طالبانو له قوله راغلي دي چې د ترکیه او سوریه ملتونه یې مسلمان ورونه دي چې اوس د طبیعي آفتونو له امله زیانمن شوي او په همدې خاطر له دوی سره مالي مرسته اعلانوي. طالبانو له ترکیه سره 10 میلیونه او له سوریه سره 15 میلیونه افغانۍ مرسته اعلان کړې ده. دوی هم دا راز ویلي دي چې د طالبانو د ژغورنې او روغتیا ټیمونه هم چمتو دي چې د اړتیا پر مهال د ژغورنې په عملیاتو کې برخه واخلي. د ترکیه او سوریه ترمنځ په سرحدي سیمو کې د سختې زلزلې له کبله په زرګونه ودانۍ ویجاړې شوې دي چې سخت مالي او ځاني زیانونه یې اړولي دي. تر دا مهاله په ترکیه کې د مړو شمېر 2828 او په سوریه کې بیا 1400 کسان خول شوی دی. طالبان په داسې حال کې له ترکیه او سوریه سره د مرستو اعلان کوي چې په افغانستان کې میلیونونه وګړي د لوږې له ناورین سره مخ دي.